راځي موږ سره. السلام علیکم. دا مازه چې دا کنه دا څلور ډیسټریکټ دي کله الله پاک مال تاسو مو څه پیغام ورکوي؟ کیریئر آغاز د کله نه کړو؟ سفر کې تاسو ته یو داسې مشکلات یو دا شان بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زم تاسو ورور ثنا الله او تاسو ګوري پښتو 302 ملګرو کتونکو عزتمنو کو پښتنو نن موږ راغلی یو د یو داسې شخصیت سره چې د څه قسم لا تعریف محتاج نه دی او راځي موږ سره. السلام علیکم. وعلیکم سلام. ډیره مننه اجي صاحب چې تا په دې دومره مصروف وکې موږ خپل قیمتي ټایم راکړ. اجي صاحب زمونږ کتونکو ته خپل تعریف تاسو وکړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. نصر من الله فتح کریم. ثنا الله صاحب زستا تاسو د پښتو 302 پورا ټیم شکریا ادا کوم تاسو ما سره کراله. زما نوم حاجی طیب زر خان دی اور زما تعلق پاکستان مسلم لیگ نون سره دی. پاکستان مسلم لیگ نون د صوبہ سند نائب صدر یم اور سابق امیدوار قومی اسمبلی این 241 نازو ما الیکشن فائٹ کړو د نون لیگ په ټیکټ باندې اور زمونږ تعلق علاقہ مازه سره یوسف زی زمونږ قوم دی. کراچي زما پیدائش پر کراچي دی ځکه زه خپل نوم سره لیکم هم پرځن دی کراچي کنه لکه کراچي بیټا د کراچي بچي نو لکه دا زمونږ مختصر غو تعارف ملګرو. اجي صاحب ماشاءالله چې کوم دی نو د پاکستان مسلم لیگ نون نائب صدر صوبہ سند دی. اجي صاحب دا راته وایي چې تاسو خپل سیاست کیریئر آغاز د کله نه کړو؟ ثنا الله خبره داسې ده چې لکه زه پاکستان مسلم لیگ نون 1985 کې غیر جماعتي الیکشن وشو. په دې کې لکه د ورنه ډیر سیټونه چې دي کنه د پاکستان مسلم لیگ نون حصہ ګرالل. په مرکز کې د پاکستان مسلم لیگ نون حکومت جوړ شو اور په 4 صوبو کې د پاکستان مسلم لیگ نون حکومت جوړ شو. د پاکستان وزیر اعظم هغه وخت کې محمد خان جنیجو صاحب جوړ شو. محمد خان جنیجو صاحب وزیر اعظم پاکستان اور پاکستان مسلم لیگ صدر هم میاں محمد نواز شریف هغه وخت کې د پنجاب وزیر اعلی جوړ شو اور د پنجاب صدر د پاکستان مسلم لیگ. نو دغه وخت کې لکه زما چې دی کنه نو مینا محبت دغه وخت کې لکه زه 18 کالو ما لکه زه 19 کالو ما دغه وخت کې انو چې بس زما لکه مسلم لیگ سره محبت راغې چې بیا به ما کاته نو لکه جنیجو صاحب چې کوم خبره کوله کنه وزیر اعظم پاکستان وو هغه باغې باندې عمل کوي هغه یو خبره کړو هغه مارشل الله اور سیول حکومت یو ځای نشي چلے دي که زه یم نو دا مارشل الله بنئ او هغه دا ثابت کړل خلکو دا چې هغه د ځولک سیب هغه مارشل الله ختم کړ او سیول حکومت برقرار شو. هغه حکومت چې لکه او چې به ما کاته نو لکه پنجاب کې چې میاں محمد نواز شریف صاحب زمونږ قائد هغه دومره کارونه کړي لکه چې هغه ډېر منظم کارونه ډېر مخې ته روان وو. په دې کې یو خبره به زه دا کوم چې د محمد خان جنیجو صاحب دومره کارونه دي چې جمهوریت نه کم دی که نه دا د هغه بحال کړو اور چې هغه بحال کړو نو بېنظیره د ملک نه بهر وه او هغه لراله چې جمهوریت مسلم لیگ راوست مسلم لیگ ډیکټیټرشپ ختم کو اور مسلم لیگ حکومت وو هغې کې بېنظیر خپل جلاوطني ختمه کړه اور لاهور ته راله. نو دا لکه دا کریډ مسلم لیگ ته ځي او هغه وخت کې وزیر اعلی نواز شریف صاحب پنجاب هغه لاهور کې دی ته پلاو لار پرېښوده او لکه دی لکه یو سیاسي لکه رکاوټونه ونه کړل. نو دا جمهوریت نظریه دي دا جمهوري نظریه دي. نن خور سره وایي لکه جمهوریت کې موږ ثابت کړ دي چې موږ هغه وخت پیپلز پارټۍ کې موږ مخالفت کې وه چې ځولک هغې ډېر ستمونه تېر کړي خو چې جنیجو صاحب وزیر اعظم و اور د پنجاب وزیر اعلی میاں محمد شہباز شریف قائد مسلم لیگ نو هغه وخت کې لکه یو جمهوري طریقې سره د هغې استقبال وکړو هغې ته رکاوټونه ورنه کړل بلکې هغې له ولا لار ورکړل. دې ته جمهوریت وایي دې ته نظریات وایي دې ته لکه د عمران خان نه چې مخالف به دباوی د مخالف اواز به نه دباوی چې د مخالف اواز یې دباو کړو نو جمهوریت ته نقصان ملایږي. جمهوریت کې د مخالف د اواز به ډېر قدر کوي دا یو سسټم یو حصہ ده نو چې ته د مخالفت قدر کوي نو دا سسټم به چلېږي دا د اقتدار او د اپوزیشن مل کې دا نظام چلېږي. نو دې کې به لکه د اپوزیشن هم دومره حصہ ده چې څومره د حکومت ده نو دا لکه د جمهوریت دپاره زمونږ د 1985 خبرې مې درته وکړې دا 86 کې هغه راله 85 کې زمونږ حکومت جوړ شو اور په 86 کې لکه دا 86 کې هغه دلته راله. بالکل اجي صاحب ماشاءالله تاسو ډېرې خوږې خبرې وکړې او ډېرې چې کوم دی نو ښې خبرې مو وکړې. اجي صاحب تاسو چې کوم دی نو د 1985 نه مطلب تاسو سیاست ته راغلي په دې مسلم لیگ نون سره ستاسو مینه محبت دی. اجي صاحب دا خو ډېر اوږد سفر دی که نه په دې سفر کې تاسو ته یو داسې مشکلات یو دا شانته کیسه چې لکه مطلب هغه سړي ته یاد دی ټایم نو هغه زموږ د کتونکو ته مختصرا تاسو ووایئ خپل په زبانې. مونږ لکه واقع دی چې لکه اوس د زه سن نایب صدر یم دا یو دم زه سن نایب صدر نه یم جوړ شوی زه په شوټ نه یم چې یو دم راغلی زه د کته نه کته سیړی بای سیړی راختلی یم چې ګزر ته خبره کوم ما د واټ نه خپل سیاست شروع کړلی زه واټ کې هغه وخت زه واټ صدر هم نم زه واټ کې هغوی مجلس عامله کې کېښودم د هلته نه ګوره نو بیا واټ نه یو سی نه
لکه پی ایس لکه سیټي ایریا ورته وایي. پی ایس لکه موږ کله صوبایي اسمبلی حلقې ته لکه ستن کې وایي، نو لکه دې د سیټي ایریا په سیاست لکه د سیټي ایریا زه بیا هلته نه راتلل نو بیا لکه زه د خپل سیټي ایریا لکه سینیر نایب صدر شوم. د هغې نه بیا زه ضلعې ته لاړم، ضلع کورنګۍ ته رالم. ضلع کورنګۍ کې زه جوین سیکرټري وم. ضلع کورنګۍ کې جوین سیکرټري کې کار کوم. دغه وخت کې ما ته لکه د قومي اسمبلی 2 ځله لکه ما داخله کړو، نو ما 2013 چې کوم الیکشن وایي ما د قومي اسمبلی دپاره داخله دغه کورنګۍ نه کړو، نو ما ته ټکټ میلاو نه شو. ما ته ریکورینګ ټکټ لکه هغې کې لکه ما ته اسټینډ بای کې ټکټ میلاو شو. ټکټ میا لیا صاحب زموږ دلته دی، هغه زما د پی ایس صدر و، هغه سره سینیر نایب صدر و. ټکټ هغه ته میلاو شو. موږ ډېره صحیح خبره ده لکه په خوشحالۍ هغه سره دا جمهوریت سره هغې کې ما ته چې ته به لکه څه مسله راشي ته به لکه د ریکورینګ کینډیډیټ 2013 دا خبره کوم. زه ریکورینګ هغه سره الیکشن وکړو. 2018 کې بیا لکه پارټۍ ما باندې اعتماد وکړو، دا بروسه وکړه. دا نو لکه کومه اسمبلی غټه دغه ولا ډېره لوی حلقه ده کورنګۍ کې، او دې کې لکه موږ الیکشن کې حصه واخیسته. خو لکه وختونه دې کې خبردار که نه چې په ځای ودرېدل پکار دي. بنیادي خبره ده ورته راسته کېدل نه دي پکار. زه 1985 نه والا درننه پورې زه په خپل لکه د کته نه روان یم، په خپل ځای ولاړ یم، او دا ټول د مور پلار دواګانې وي، د وروڼو بایګانو دواګانې وي. اور په الیکشن کې ما سره زما خپلې برادرۍ ډېر سپورټ هم کړی دی. برادري ډېر په الیکشن کې ډېره پکار راځي. دلته کې زموږ یوسفزي بایګان دي که نه، زموږ دا یوسفزي قوم چې دی که نه، دا پښتنو نه علاوه دا لکه انډیا ته هم لکه دی دلته د دې نو انډیا کې دوی بیا اردو کې سپیکینګ کې راغلي. نو زه لکه د یوسفزي برادري لکه کوم انجمن دی د کراچۍ په سطح دی کې هم زه د دې ممبر یم، اور عہدیدار هم مخکې هم صرف لګه نو لکه دې کې موږ له اردو سپیکینګ والا یوسفزي موږ سره کار کړی دی. په دې کې دا اردو یوسفزي چې دی نو دا په کشمیر کې هم دی، کشمیري ژبه هم دوی وایي. لکه زما په دې کې پوره کار کړی دی، ما ته په دې کې معلومات دي. انکو کې هم دا انکو هم وایي دوی، په انکو کې هم ملاویږي یوسفزي. هسې بنیادي د ژبه خو پښتو ده، دا د افغانستان نه راغلی دي. لکه خو لکه هجرت کړی لکه پوره هندوستان کې، لکه اوس خو پوره دنیا کې دي ماشاءالله انګلیش هم وایي په ډېر ملکونو کې، او ډېر لکه ماشاءالله ډېر یوسفزي ډېر مخې ته ډېر بهادر قوم دی، او ډېر لکه محبت والا قوم دی ډېر. نو لکه ما سره په دې الیکشن کې خپلې برادري هم ډېر سپورټ وکړو، یوسفزي برادري هم ډېر سپورټ وکړو. بیا زموږ چې لکه د کلي نه زموږ مشران د علاقه ماضی هم زما په دې علاقه کې د علاقه ماضی د ډېرو کلو لکه کسان دلته کې پاتې کېږي د پوره علاقې د مختلف کلو. نو هغه کو بلال کالونۍ کې دي، نو هلته نو هغوی ما سره لکه پوره لکه ماله مینه راکړ دا ډېر سپورټ یې لاله کړ دی. هغه په بهران ټون کې دي، هغه په بټای کالونۍ کې دي، قیوم آباد کې دي. نو لکه دې علاقو کې هغوی دي. زما د حلقه لکه د ډیفینس نه شروع کېږي، 7 سټیشن نه اور قیوم آباد نه داسې دا باغ کورنګي باندې ختمېږي. نو دا لکه پوره لکه لوی حلقه ده. نو لکه په دې کې چلو شي چې ستا برادري تا سره ودرېږي نه، نو ستا د برادري مشران نورو برادرو سره خبرې وکړي. زموږ په دې حلقه کې لکه نورې برادري دي، لکه اوس په دې کې چې دي که نه نو انصاري برادري ده، په دې کې چې دي که نه نو لکه نورې برادري دي، په دې کې لکه د مختلف برادري دي. د هغوی مشرانو سره زموږ مشرانو خبرې وکړې، او لکه نو لکه هغوی نورو برادرو موږ سره سپورټ وکړو. عباسي برادري په دې کې ډېره ده، په دې کې قریشي برادري ډېره ده، هاشمي برادري په دې کې ده، او لکه په دې کې د هزارې نه تعلق ساتي لکه مشواني هم دي په دې کې، او لکه تینولی هم دي په دې کې. لکه نو لکه دا په اردو سپیکینګ په نورو ژبو باندې حلقه موجوده ده. په دې کې سندیان هم دي په چکره ګوډ کې. په دې کې ما سره ډېر سپورټ چې دی که نه، زه به دلته لازمي دا خبره دی وخت کم ما سره کرسچن برادري لکه چې کرسچن چې کوم دي هغوی ما سره ډېره مینه کړې ده. کرسچنان پوره پاکستان کې نواز شریف سره ډېره مینه کوي. ډېرو خلکو لکه دا ووټ چې ما له راکړ دی دا نواز شریف په سطح راکړ دی، د نواز شریف نوم لی ورکړ دی، شعر لی ورکړ دی. نو دا که دې کې لکه د کرسچن برادري دا د برادر لکه تاسو خبر نه په دې کې ما لکه کرسچن برادري پوره پاکستان ټول خود بنیاد کې زما برادري ما سره ودرېده. نو دا نورو برادرو مشران ځان سره ملا کړل. نو داسې لکه الیکشن په برادرو په سطح باندې لازمي کېږي. برادري سسټم د کراچۍ نه والا تر خیبره پورې الیکشن ته چې ودرېږي نو برادري چې رشتونګي برادري در سره ولاړئ لکه چې روري دي. نو د کلي کې وګورئ چې ستا روري مضبوطه دا سره نورې لکه نور خونې نورې ټبرې تا سره ودرېږي. چې لکه ستا روري کمزوري نو ته نه چې پرورۍ به مخې ته دي. اور دا لکه د هغې خلکو دواګانې دي زموږ د مشرانو زموږ د وروڼو بایګانو د هغه علاقې. زه د هغوی ډېره شکریا ادا کوم، او زه ورته نن دا هم وایم چې ما ته دقسې دواګانې کوئ چې زه لکه زه د اسمبلۍ ته ورسم، زه د خپل قوم. مهرباني حاجي صاحب، تاسو خپل چې کوم دی نو موږ سره خبرې وکړې. حاجي صاحب دا راته ووایه چې کوم تېر شوی الیکشن دی د 2018 که نه، په دې کې تاسو الیکشن ته ولاړ وئ، نو په دې کې تاسو څنګه هراو شوئ، تاسو څنګه دې کې لکه ناکامه شوئ، په دې باندې لکه غوندې رڼا واچوئ. الیکشن خو لکه भरपूर منګه کامیاب شوی او ډېر روټونه ماته ملا شوي. زه بالکل لکه قریب هم الیکشن کې، اور زه دا وایم چې لکه دا الیکشن یو قسم 2018 الیکشن زمونږ
ټول الیکشن باندې ډاکه لګېدل. دا یو فکس الیکشن و. موږ یې راوستو نه. پورا پاکستان کې دا واحد حلقه ده ان 241 په میډیا دا خبره ثابت ده. وای ګورئ په ګولدن پراته په دویمه ورځ باندې کریم آباد کې 241 ووټونه په کشرکونډۍ کې جلاوېدل. بل طرف ته د 241 ووټونه موږ سره چې دی که نه نو ابراهیم ادري سمندر هم لګي. دې کې داسې مچېره دي چې هغوی سار ځي اور ماښام ته راځي. هغوی ته به سمندر کې د دې هم د ووټونو پرچې میلاو شوي دی. 241 غلا خو د ټولو خلکو شو ده. د کراچۍ نه والا تر خیبره پورې د اپوزیشن ووټونه هلکې زموږ په ټیکټ دي. زموږ نه الیکشن چین کړ دی. خو زما الیکشن له ما غلا ښکاره شوی ده. په کریم آباد کې ټوله میډیا خو له په دویمه ورځ دا څه دی کې د پردې څه خبر هر چا ته دا معلومه ده. نه چې څوک ګوګل وګوري چې د الیکشن په دویمه ورځ باندې نو یې 241 ووټونه په کچرکونډۍ کې جلاوېدو کې میلاو شوي دي. نو لکه موږ الیکشن کې پاتې شوي نه یو. شکر الحمدلله په کراچۍ کې موږ له دې اورنګۍ کې ډېر لوی ووټ موږ ته الله پاک راکړ دی. دا د الله کرم دی. څومره شکر ادا کوو دومره کم دی. دا د رونو بایګانو د مور پلار دواګانې دي. نو دا لکه دا ووټ موږ ته الیکشن پاتې شوی. زموږ الیکشن زموږ نه ایجیکټ شوی دی. زموږ الیکشن پټ شوی. دا یو فکس الیکشن و. دا یې لکه بس خان صاحب راوسو اور په کراچۍ کې پورا لکه ډاکه لګېدل. په کراچۍ کې دوی له 14 سیټه پی ټي آی له ورکړي دي. دا 14 دوی زموږ نه دې نه مخکې لکه بلدیاتي الیکشن شوی. بلدیاتي الیکشن په کراچۍ کې پهله نمبر ایم کیو دویم نمبر زموږ کونسلران چیرمنان په ایم کیو پسې دویم نمبر تحریک انصاف اړه ښکارېده نه. شپږ میاشتې مخکې چې دی که نه چې کوم سړی د کونسلر الیکشن ته نه و جیتاو شوی هغه ایم این اے جوړ شو. تاسو ته ښکارېږي ډېر نومونه دي په کراچۍ کې چې هغوی د کونسلر الیکشن راکړی هغوی بیا ایم این اے. دا یو مطلب زموږ په الیکشن باندې ډاکه لګېدل و د نون لیگ. موږ یې نه پرېښودو جیت دی. موږ نه پرېښودو که موږ بالکل د الیکشن وین کړی و. ملګرو ججي صاحب نه چې څنګه موږ د دوه درې تپوسونه وکړو خبرې مجي صاحب سره وکړو نو موږ هم خپل د پروګرام خپرونه کوو. د ججي صاحب نه آخري تپوس کوو چې د علاقه ماضي دپاره د ججي صاحب دې څه سوچ دی او الله دې دی له کامیابي ورکړي او که چېرې دی الله کامیاب کړو د علاقه ماضي دپاره څه سوچ دی نو راځئ د حاجي صاحب نه اورو. حاجي صاحب د علاقه ماضي دپاره الله پاک دې تاسو له کامیابي درکړي. الله دې تاسو کامیاب کړي. د علاقه ماضي دپاره ستاسو څه سوچ دی د هغې غریب عوام دپاره حاجي صاحب؟ علاقه ماضي زموږ بنیاد دی. زموږ مشران دلته نه راغلي دي. کراچۍ دا ټول لکه د ملک پهلاو دي. نو زما دا لکه د الیکشن وخت کې ما یو خبره داسې کړې وه لکه ما تاسو ته زموږ په دې علاقه کې یوسفزۍ علاقه ماضي والا خلک دی. هغوی ما له پروګرام یې دا زما د زړه د کومې نه دا خبره ده. الله پاک دې ما له موقع راکړي چې کله ما ته موقع میلاو شي. زما دا سوچ دی چې علاقه ماضي ته ګیس ورسي. زموږ میندې هلته کې کوم لرګي راوړي کوم ډېر مشکلات دي بیا جمع یو. نو زما دا ډېر شوق دی چې دې ته لکه موږ ګیس راولو. دا ګیس به څنګه راځي؟ زه خو الیکشن د کراچۍ نه لړاوم. زه د کراچۍ ایم این اے. دا ماضي چې ده که نه دا 4 ډسټرکټه دې سره جوړاو دی. 4 ډسټرکټو منځ کې یو خوبصورت علاقه ده. وادي ده بالکل یو ډېره ښکلې وادي ده. نو دې سره چې دی که نه نو دې سره بنیر دی او د دې نیمه ماضي بنیر کې هم لګي. لکه چې موږ سوریا ماضي پیتاو ماضي داسې ورته وایو هلته لوکل سطح کې. او زمونږ چې دی نو د ګدونه ماضي چې دی کوم ګدونه ماضي حصه ده دا لکه ثوابۍ سره لګي. ډسټرکټ ثوابۍ سره لګي. بل چې دی که نه چې کوم زموږ تینول سره کوم لکه د ماضي کومه پوله راځي نو دا لکه ضلع ریپور سره لګي. بل طرف ته زمونږ چې دی که نه نو تور غر پخوا ورته کاله ډاکوي. تور غر یو ډسټرکټ جوړ شو. دا 4 ډسټرکټه دی. زه چې کله الله پاک ماله موقع راکړه زه اسمبلۍ ته ورسېدم. زه به را 4 ایم این اے ځان سره راولم. زه هم چې کېنئ تاسو ورونو دا ستاسو علاقه ده. زما کوم ضرورت دي زه به در سره هم په دې کې حصه دار یم. ستاسو کوم حصه دی کې مل کې خوراکې چې موږ لکه ماضي نه چې دا ماضي ته ورسېد دقسې به را تور غر ته هم ورسېد. څنګه سړک د ګدون ته راورسېد د ګدون نه ماضي ته لاړ. د ماضي نه نن د تور غر په کلي پیلا شو. داسې دا بنیر ته د یو شاخ ورسېد. فایده بنیر ته ورسېده. فایده چې دی نو تینول ته ریپور وته هم غازي ته لکه در دې ورسېد. نو لکه صرف دا ماضي خبره نه ده. دا د 4 ډسټرکټو خبره ده. دا کې زموږ حق دی. موږ هم پاکستانیان یو. موږ هم ټیکس ورکوو. دا د ماضي د کوم حق دی. او چې کله زه ورسېدم او زما د اواز نه اوري مو دا 4 ایم این اګان اوس هم هلکي خو دي که نه دا ریپورټ زه خو د نن هم اپیل کوم. نن ورته هم زموږ بایګان دي د خو تعلق بلې د کومې پارټۍ نه دي خو تعلق یې خو ووټ خو د خو د هغې ځای نه اخیستی دی. نن د هغوی یو شي او لکه په دې روري وکړي چېرې موږ به را ګیس چې دی که نه د ټوپۍ نه پورته دا تر تور غره پورې تر بنیره پورې تر تینوله پورې تر ماضي پورې دا به موږ دی له دا ګیس پېله دا زموږ حق دی. دا زموږ د میندو خویندو دا زموږ حق دی. جمعې کې موږ ته ډېر مشکلات دي. هلته برف هم ولګي برف په غرونو باندې نو لکه هغوی د کوره بار نه شي وتی. لرګي راټولولو اوړی ژمی دا زموږ حق دی. که ګرمي ده او که سردي ده دا زموږ حق دی. نو ګیس به موږ ته میلادل دي او دا زما اواز دی. او انشاءالله تعالی زه لکه اسیم د اعلی ماضي کمیټیات صدر هم یم. لکه دې کې هم لکه زما دا هم حق جوړېږي لکه دا هم هغوی مالی عزت راکړ دی. لکه نن خو دا تنظیم دومره فعال نه دی ولې چې لکه دې تنظیم کې 2 تنظیمونه جوړ شي نو بیا لکه هغه جدا خبرې دي. په هغې به بیا چېرته خبرې کوو.
خو لکه دا خبرې دا دي چې لکه زموږ د ماضي اور الله دې ماضي والا هر سړي له دومره توفیق ورکړي دا کار چې لکه موږ د ماضي له څه نه څوک ملګرو اخیری تپوس په چې کوم دی نو د حاجي صاحب نه کوو بیا به موږ ستاسو نه د پروګرام خپرونه کوو. حاجي صاحب اخیری تپوس په تاسو نه کوو، خبرې ډېرې اوږدې شوې. نوجوان کول ته تاسو څه پیغام ورکوئ؟ موږ لکه پورا پاکستان او نوجوانان ته کم لکه کم فیلډ کې په هغې کې محنت کوئ. که تاسو میډیکل کې نو میډیکل کې محنت کوئ، خپل نوم کوئ. که تاسو انجینرینګ کوئ نو هغې کې بغیر د محنت نه څه نشي دی. اور مین شی تعلیم دی، بنیاد تعلیم دی. انو لکه تعلیم کې خپل کوشش کوئ مخې ته په دې باندې روانې. او که تاسو سیاست کې نو زه د سیاست یو خبره زما فیلډ نظر ته خبره په دې کې په خپل ځای مستحکم به ولاړ یې، خپل لیډر سره، خپل قائد سره، خپل پارټۍ سره به لړنه مینه کوئ. نو انشاءالله تعالی تاسو لړنه یو کار کوئ که نه نو هغې کې به تاسو الله پاک ترقي درکوي. اور پاکستان ټول لکه موږ یو ټول پاکستان نو نوجوانانو په لاس کې زموږ مستقبل دی. نو لکه موږ ټول نوجوانانو له متحد متفق اور پورا د پاکستان خبره کول پکار دي. د کراچۍ نه والا تر خیبره پورې د پاکستان خبره پکار دي. پورا یو قوم جوړېدل پکار دي. نو انشاءالله تعالی د نوجوانو به کامیابي وي. ملګرو څنګه چې تاسو زمونږ پروګرام وکړو، امید لرم چې پروګرام به ستاسو ډېر زیات خوښ شوی. نو د حاجي صاحب دا خبرې تاسو هم وګورئ، په دې سره چې کوم دی نو اتفاق وکړئ او په دې باندې عمل وکړئ. نو دوستانو کتونکو امید لرم چې پروګرام به ستاسو ډېر زیات خوښ شوی. خپل ورور ثناء الله خان له ورکې اجازت، د کیمرامین زیب خان سره د راتلونکي پروګرامه پورې د لوی الله په امان.